د ایران صدر ابراهیم رئیسی په داسې وخت کې د پاکستان په سفر دی چې د اسرائیل او ایران ترمنځ شخړې لکبله په منځنی ختیځ کې حالات کړکیچن دي، او د امریکا د خارجه چارو وزارت خبرداري ورکړې چې د ایران سره د تجارت خواهش لرونکي هیوادونه که په تجارتي معاهدو غور کوي نو په ممکنه توګه د بندیزونو سره مخ کې دی شي. جو تھوڑے دن پہلے امریکا نے پرستو کې چې امریکا د چین، بیلاروس په هغه کمپنیانو بندیزونه لګولي چې د پاکستان مزایل پروګرام ته آلات او پرزې ورکولي، نو زما په خیال دا به پاکستان د فشار اچولو یو ګام دی. او د امریکا دا خبره چې په دې لړ کې د رویو بدلولو ضرورت دی، نو زه ګڼم چې د دې مطلبونه کېدای شي. د ایران صدر پاکستان ته د خپلې درې ورځنی دورې په دویم پړاو کې د لاهور او کراچۍ سفرونه هم کړي، او له دې وړاندې پرون یې د پاکستان وزیر اعظم، صدر او د پوز مشر سره لیدل کتل کړي دي. وزیر اعظم شهباز شریف او د ایران صدر ترمنځ ملاقات کې د ترهګرۍ په ضد شریک هڅو باندې اتفاق هم شوی دی. سیډونکو وایي چې پاکستان د پاره دا یو مشکل حالات دي چې په یو وخت سعودي عرب او ایران سره خپل تعلقات ښه وساتي، خو ایران سره ښه اړیکې ساتل د پاکستان مجبوری ده. ایران چونکہ ہمارا ہمسایہ بھی ہے، ایران دا پاکستان گاونڈی ہے واد دے، او پا پاکستان کی دا ایران مذہبی عقیدہ لرون کی ہم پلویش میر کی اوسی گی، او دا پاکستان دا داخلی سلامتیا او امنیت لپارا ہم ضروری دا چی منگ دا حقوی سرخی اڑکی ولرو، او دا یو بل ملک سر دا ریدو دا لارے دا بل خلاف استعمال نشو. پاکستان او ایران د تجارت زیاتولو ترڅنګ په یو شمیر نورو برخو کې همکارۍ ته د وده ورکولو لوزنامې او یاداښتونه لاسلیک کړي، خو په دې کې د پاکستان ایران ګیس پایپ لاین منصوبې یادونه نه ده شوې. د ایران پاکستان ګیس پایپ لاین منصوبه د لسو کلونو راهسې د ځنډ ښکار ده. امریکې پاکستان ته په ډاګه ویلي دغه منصوبه مخ په وړاندې نه بوزي، ګنې د بندیزونو سره مخ کېدای شي. وقار احمد، وایس آف امریکا، ډیوا، اسلام آباد.